زمونږ او ستاسو په حاضر وخت کې چاوی ته دور حاضر وي بلکې مسلمانان بیاد نکو یوازې تمام انسانان کاغ کافر دی او کاغ مسلمانان دی دا ټول په یو ذهنی پریشانه کې مبتلا شوي دي حالات دور حاضره کې ډېر ګډوډ روان دي د دې وجوهات پیژندل پکار دي او د دې د ازالې لپاره موږ او تاسو له څه کول پکار دي مخکې د دې نه چې موږ په مضمون باندې آغاز وکړو دا خبره موږ او تاسو له یاد ساتل پکار دي وبای بیماری کاغذ طاعون په شکل سره کاغذ وبا په شکل سره کاغذ قات ساله په شکلی کام نوري بیماری دا چې راځي نو دا زمونږ او تاسو بلکې د انسانانو د ګناهونو نتیجه مونږ تاسو ټول لا دا سوچ او فکر پکار دی چې الله تعالی داسې بیماری ولی په مونږ او تاسو راولي د دې وجوهات سدي د دې اسباب سدي نو د ټولو نه مخکې منګ او تاسو خپل ګناهونو ته رجوع وکړو هغه نورې پیسې می سه هغه به بیا ورسته چیو قرآن او سنت چې موږ مطالعه کو نو په قرآن کې الله هم دا خبره کړې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیثو کې دا خبره ذکر ده انسانانو باندې چې مصائب مشاکل راځي نو دا د دې د ګناهونو وجه قرآن پاک مطالعہ کا اللہ فرمائی وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم اللہ وی تاسو یو مصیبت نہ رسی مگر دا هو د دې وجه نه رسی چې تاسو دې لاسونو ګناه کړی دا ذکر د لاسونو د مراد د دې نه د انسان ټول بدن دی وما اصابکم من مصیبت ہر مصیبت چیوی ہر مصیبت دا چې تاسو ترسي فبما کسبت ایدیکم دا د دې وجه رسی چې تاسو ګناهونه کړی دي کارنسته په دې باب کې نو مونږ او تاسو لا د الله خبره منل پکار دي د خالق کائنات په خبره باندې یقین پکار دی چې هغه وی چې دا مصیبت د ګناه د وجه پتا راځي او ته نورې قصو پسې ګرځې یوازې یو آیت خو نه دی اللہ تعالی سورہ روم کی فرمائی ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس خورشوه دے فساد پا وچاو پا لمدکی گورے دلتا بحر امیاد کو اللہ احساس و سخیال دے
چې دا بیماری او دا وبا او دا طاعون دا به صرف په دې وچه کې وي، نه فی البحر دا په دریابونو کې وي، دا په لمده کې دا بیماری دي. دا ولی دی بما کسبت اید الناس، د خلقو د گناهونو د وجه الله تعالی مصیبتونه بیماری وباګانې دا په زناورو مراولی، په دریاب کې په میانو مراولی. گناہ انسانان کے یقین پہ مبتلا شي. ظهر الفساد فی البر والبحر بما کسبت اید الناس. خکار شوه دے فساد، خور شوه دے فساد، دس وجه خور شوه دے بما کسبت اید الناس، د خلقو د گناہونو د وجه خور شوه. خلق پا گناہونو کی مبتلا شي، فحاشے و ریانے کی مبتلا شي، دٹنگ ٹکور پا اسبابوں کی مبتلا شي، دگانو بجانو پاوریدلو کی مبتلا شي، پا بدکاروں کی مبتلا شي، د سود پا خوراک کی مبتلا شي، د پردے زمکی نیولو کی مبتلا شي، د خور او د لور په میراث نور کولو کې مبتلا شي، د غلا په مال خوړلو کې مبتلا شي، په قتل او قتال کې مبتلا شي، په حرص د دنیا او په بخل کې مبتلا شي. وهلم مجرا داسې ورپسې ورځه. نو قرآن فرمایي چې د دې اسبابو د وجې زه مصیبتونه او بیماری راولم. اٹک دا چنن مسلمانان دی که کافران دی، زمنگا استاسو دے دور کی وبا خورا شوی دا، دا کرونا پشکل سرا، دائی دا وائرس پشکل سرا، عام چکم غربیان دی، یہودیان نسوارا دی یا دہریان دی، یا زمنگا استاسو پا مسلمانانو کی چکم برائنام مسلمانان دی، داغی دا قرآن و سنت سره تعلق نشته، د علمانیانو په شکل، د ملحدینو په شکل باندې، د غرب د فلسفو داغی د سینس نه متاثره خلق، یا د بے علم علماء د جاہلانو نه متاثره خلق، آئی دا سوچ او فکر گئی چې بھئی دا وبا دې شکل سره چې خورا شوی دا، نو داوی په دې وجه خورا شوی دا چې په چین کې یو صوبه ده، ووهان په نوم باندې صوبه ده، هغه صوبه کې به وایي دوی حرام زناور علالول، چندخان به علالول، سپی به علالول، خنزیران به علالول، مگی به علالول، او داغی خوراکونه به کول. نو دا وائرس وی جی داغی د وجه خوش دی. قرآن و سنت نه چې څوک لري دغسې خبرې کوي. دا نظریات نن سبا د خلکو جوړ دی، دا سوچ او فکر جوړ دی. څوک هم خپل ځان ته رجوع نه کوي، څوک هم الله تعالی ته رجوع نه کوي، څوک هم توبې نه وباسي، څوک هم دین له نه راځي، څوک هم ګناهونه نه پرېږدي، بس صرف ظاهري اسبابو باندې وایي یا رب بس هغلته کې خلکو دا ناروا کارونه کول ځکه دا ویل سره. او قرآن وایي چې نه ظهر الفساد فی البر والبحر. او ټیک دا دام یو حقیقت بوي، هغلته کې به دا کارونه شوي وي، اللہ تعالیٰ دا عذاب و دا مصیبت دا پارا یو سبب مقرری، تاسو خبرہ نہ خو لیکن قرآن و سنت چی تا تسوئی نو آغاو کا آغا کسو پسے مگا. تو سوچ فکروں کے کچینیان دیو کارا بلادا دائی پوجہ باندے اللہ عذاب راوستوں. نو مسلمان پخپل گریوان کے دا سوچ کے لکڑے
آغی آغا زناور خوری کم زناور چی شریعت مطہرہ کی اللہ حرام کری دی چی تاسو با دی خوراک نکوے تاسو با دا زناور نہ حلالوے یا ایوہ الذین آمنوا کلوا من الطیبات وعملوا صالحا او ایمان والاو پاک پاک چیزو نہ خورے کم چیز چی اللہ حلال کرے دینو آغا خورے حرام چیز نہ تاسو اجتناب ہو آئی ہو بکئی او مسلمانان سونا حلال حرام مالو نہ خوری آئی چین دخان و اسپیو خنزیران خوری نو تم پا دوکا باندے تجارت داروان کرے دے پا قسم و پا دوکا باندے خلقو نا مالو نالے پا سود باندے پا بینک دی پا لکونو کروڑنو روپے ایک دلی دی پاغی سودون رازی داغین خوراک کے دخورا و دارنگی دلور میراس نور کے او داغی دزمکی آمدن رازی داغین تخوراک کے دبل مسلمان خپیوے او داغین رزق راشو کے او اغا پخپلم پا بچوم کرے دا والے حلال دیستا صرف بس دیتا دی سوچ کرے دے چالتا کہ وہاں صبح کی چندخان لال شو سپی لال شو ویرس پا منگراغینو داتا چکرے لگے واغو داو خوراک ہوئیو شے ظاہری اسباب تب منگ نگورو منگ چی گورو نو باطینی اسباب تب گورو بید آزابو نولی راجی زمنگ سلف صالحینو پا دے باپ کے بس کردارو آئی بس سکارو نکول حصو کم دے تو سوچنے کے لیے آمد کتاس دوئی دماسیت بازار گرم دے ہر سڑے فی نفسی ہی سمرت طاقت چی چاکی دا اللہ پا بغاوت کی مبتلا دے سمر زور چی چاکی دادے سوک نہ ہوئی دیندار سڑے پخپل دیندارے کی دا اللہ پا بغاوت کی مبتلا دے آجی سے پخپل حج باندے دا اللہ پا بغاوت کی مبتلا دے ملا پخپل علم کی دا اللہ بغاوت گئی لوی بدماش پا لوی بدماشے کی دا اللہ بغاوت گئی وڑو کے پا وڑکوالی کی مبتلا دے ہر سڑے چی دے آگا پا معصیت کی مبتلا ہر سڑے پزڑ کی غل دیکھا اور ہر سڑے خپل زان پیجو نہیں چھیر رسون ابو کی مخا نارینم مبتلا دی زنانم مبتلا دی دوجو میں اڑان دن ما تاسو تویلیو دا سے حد اللہ طلاب بغاوت کی خلق و شروع کرے دے دا سے فحاشی و ریانی دی مسلمانانو شروع کرے دا واللہ العظیم ولی پا بربن باندے کپڑیم دا زان نیستے وے لپٹیم زنانو دا زان نویستے وے او پا بازارونو کی راوت نوے دا آواز نکولو چھے میرا جسم میری مرضی پنم باندے دا مسلمانانو پا ملکی دا مسلمانانو جنکے دا مسلمانانو زنانا پا بازارونو باندے راوتے وے منگوئی دا آغا ذات دا آغا خالق کائنات ذات اختیار وی پخپل جسم کی منگا نمانو او زمانگ جسم چی سواری منگ بو آغا کار کو دا ولی دید تاسون لی دل ہر سڑے خبر دے دا گناہ و معصیت دا دا آسمان نہ ہو دا خلق رانو دل خنا خسد یو کورشی سے دا بل کورشی خنا دون بغاوت واللہ العظیم ابو جہل و ابو لہبم نہ دے کرے دون فحاشی اور یعنی فرعون و نمرودم نہ دے کرے سمرچ نن خلق پا فحاشو اور یانوں کی مبتلا دی خلق دو سرد اللہ دا عذاب نسو گیری نخا دا غزات نہ بالکل خکارا انکار کئی
چاہا یو انسان د نطفی نه پیدا کړي، د علقې نه پیدا کړي، د ګنده اوبو نه یو انسان پیدا کړي دی، او هغه د الله تعالی په بغاوت کې، د الله تعالی په مخالفت کې راوته او بازار گرم کړي. او ته د غربیانو میډیا نه متاثر یې، دا به چلو شو واغه چلو شو. والله العظیم کدی ماسکونو باندې ته د الله د گرفت نه بچي، پر پټوانی باندې د الله د گرفت نه والله که بچي، خلی نه صادر توکړی او مانزل راځي پدې د الله د عذاب نه بچي. الله تعالی چې تا گرفت کې رانی سی په خپل بستر باندې د مرانی سی، د خپل خزه خوا کې بناسي پاغي باندې باندې مرانی سی، د خپل بچو خوا کې بناسي پاغي د ملا رانی سی. دا څنګه ما د خلکو شروع کړی او تعجب پدې کو کله کله چې ځام خلک کوي با چې دا ځان ته اهل حدیث وي دین بګي کوي، خبر نه دي غریبانه اسلام نه. اسباب ته متوجه کېدل پکار دي، ولی دا عذابون الله را ولی